روژه د کور کلی مزه کړي د پردي خار څه پښمنی څه مخامونه. نن مونږ دلته د دوی چې کوم لوی افتاري بندوبست کړو دې ته مونږ راغللو، یقینا چې ډېر خوند یې وکړو. بالکل د کور او د یونیورسټۍ یا د مسافرتي چې کوم روژه ماتي پې کړي ډېر زیات فرق وي، ځکه چې په کور کې هوتا ته هر څه تیار میلاویږي په کثیر تعداد سره وي او د فیملی سره ته خپل روژه ماتی کوي. پاسټل کې هو سټوډنټان چونکه فاینانشلی دومره مضبوط هم نه ویني دومره ښه روژه ماتی ځان ته تیارولی شي، بل مسافرتیا هم ډېر مسایل هم کېدلی شي، خو د دې باوجود هم داسې غټ افطاري ارینج کول دا ډېره د ویاړ خبره ده. دا پروګرامات چې کومي دا ډېر انتهایی ضروري وي، ځکه چې نن چې زه دا وینه چې ماشاءالله د میش د مزای کوم چې څومره ژڼې دي، لکه زه سوچ نه شم کړی ځمې چې که زه په خپل کلی کښې یم چې د پېښور په خوره باندې میز دغې غریبې خورې دغې خړې خورې خلک روشي او هلته دا سبق یا او دی په یوازې دا ګدرنګینه کو پروګرامینه کو، نو دا انتهایی د خوښۍ خبره ده. او ماشاءالله داس مل میجې لکه سړی چې په خپل کلی او په خپل کلی په کوم یا په دامیک شي یا په ټاون شي یا په بدین خیل شي یا زیات نه زیات په کوشش وي سړی داسې زنور لګي او ماشاءالله ډېر خوند کو. امید لره چې دا پروګرامینه او مخشه داس جاري وي انشاءالله او د میجو په هر لیول باندې دی سره کومک هم وي انشاءالله. روژه ماتی خدا سي دی چې معمولا چرته د مور د لاس ډوډۍ او چرته د استل خوراکونه نو هغې کې بلا فرق دی. دا غونډه چې کومه ده دا انتهایی ضروري ده او مونږ خپل دغه باندې کوو یا مطلب کنټریبیوشن وشي پیسې راغونډې شي نو هغې مطابق مونږ داسې پروګرام یا داسې غونډې مونږ را جوړې کړو او په هغې کې کوم زمونږ سیاسي مشران دي یا داسې های افیشلز دي زمونږ د کلي علاقې نه نو هغوی دوی راشي د خپل سټوډنټس چې کوم دي هغې مسلې واوري په غور سره او هغې حل راوباسي. نو بس دې دپاره مونږ دا سیټ اپ کوو او دغه شان ته مونږ ارینج کوو. تقریبا مسلسل دا شپږم اووم افطاری دی چې موږ یې کوي هر کلي کې. دغه افطاري میز مقصد دغه وي دلته یې ښه وکړي په آخر کې په کلي کې ښه وکړي. دغه فایده او مقصد مو دغه دی چې دا کوم د میز جوړ کړي دي تاسو غوندې سینیر سره غلي دي نور چې کوم فارغ شوي دي یار غلي دي نور سټوډنټون دي نو دی لږ کې هغه کښېني د کلي علاقې څه مسله وي څه کیسه وي دلته څه مسله څه کیسه وي بابونه ښه ډسکشن وشي یو ګیټ ټوګیدر وشي. خپل اول فوکس زمونږ خپل سټوډنټ فیسیلیټیشن دی، دلته زمونږ سټوډنټ کونسلنګ دی او دلته چې کومې ستونزې د سټوډنټانو ته اکثر را پېښېږي مونږ کوشش کوو هر وخت همدا کوشش چې هغه ستونزې حل کوو. بل د دوی کاونسلنګ د سټډي سرکل په ذریعه باندې له چرته داسې ناستې په ذریعه باندې چرته سیمینار په ذریعه باندې دوی یو دوی ته یو ښه تګلاره وښایو.